ده تاسو چې ودینا کوي ودینا کنه په وده کې تاسو سره کوم وده کوي او دغه خوان خدای په وده سره کینی وده کې سره کینی زمون خلک پر نه پری دی وده کې خو بس په پالنګ کې زمون خو ساده ودینه سره په پالنګ کې چې کوم بره یولي کو بس بچو کو لا صفه ماچو نه خوان خزا په وځ سره کې نه کنه د تاسو ودونه چوي کنه نه یو ځای نه کې نه نه زمون خلکو کې دا رواج نشته دی یو ځای یو پکې ډیر خلکو کې خو مون خلکو کې نشته دی اے تاسو سره کنه رواج ده زمونږه بس سړی نه رانه ورغه کوي فری دی واده کې ها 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 صح ورته نشي رئیسا ناکیگی خو دست و خلاو و خوندی خوندی خوری خوندی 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 ما شده ایوه او را خوندی دو دی خون تو خیلی ها ماست تا لاری که نماز خو بدوالا کری پایانا پا لاری که ویل لی دا بای چا خیر میروی چپ که موسا جمع که نره چپ که چی سرا کن تاوی دا بای چا خیر میروی پیشو کن ویلی تیک تاک دا چر وطلی مسکوی خونو در وطلی خو غری بای نا بر وطلی وی و مخلی که ته څه داسې کمنټ کله ور وکړه چې پیشو پخپای څه کمنټ زه خپه شم ویل څه پکې عجز ده دغه جمع بس ټول خدای کینځي به می کسا زه خوړه ته احترام نه درته نه جدي خو به دی شخصیت کې به پورنه لري څه پکې خو خیا ها نو خبره ته وکما ها ته چې یې کنه ته یې خوځه یې کنه ها ته چې ودوشه پیسې مې نه غوړوي مړلې پیسې ورکوم نه د خپل خوانه پیسې غوړای کنه غوړای خود به ته غواړم 400 ولې ویلکم ا خود به ته غواړم نو خوانه پیسې نه غواړی چا نو بیا غواړم نه او تو چې کړه دې کنه د خپل پلور کړ کې وې کنه پلور کړ کې وې کنه ها بیا ته د اره کړول نه پیسې غوړې اغینا پیسې غواړم یې نه نه غواړې مته مته رئیس زه تا ګورم روپۍ کسان ده نو از رئیس تا تا زه ګورم روپۍ کسان ده خو مته مته څه دې خبره یې مته یې دې چې زه زار خپل ځن تکما زار خپل تر تکما په پیسې مو ته دی روکوي چې ته خالي خشول ورته ګرځه ها نور درته خالي نور درته ریشن کمنټ وای لیور لیور یا دی لیور نه لیور نه نه یاد اوما ها سلام منګل په خیر ګور ریشن دی لیور نه یاد اوما ها یې تا ا ته کله و دیګه کنه په تاسو بوزي کې پیسې خزنه و دیګه نه علیکم السلام پیسې نه اخلي دسی و ورکې پیسې نه اخلي خاون کور نه لور نو ما اخلا لور نه د خوان کور نه پیسې نه غړای نه دا غاز په غاز خل نو زه سامانونه کوي خو نه نه هو دا درغه یخې ا جن کوي پیسې ارومې دي او کنه استه خلکو کې خو دا رواج ته دی کنه جنې په پیسو خلی کنه دا په مړون کړل ا مې مال ګرای دای دل تر سره دای یس لړو خو وطن ته خو امی خوستای په ولکه خزه وکړه په ولکه افغانای دي تاسو پاکستانی نه جوړیږي 50 لکه خو ها 50 لکه تاسو پاکستانی نه جوړیږي 50 لکه خو ما ورېدلې دي هغه تل خلک چې دین په پیسو والی به قدر وي چې په اسی ولا ور کې به هغه خزه قدر نه وي نه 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 دا خبره نشته زه تخیمه
زه دغه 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 خبره نه په پیسې چې ویر کی پیسې چې ویر کی هغه خدا یغه خدا قادر وی دغه چې وکی په مینای چې وکی هغه قادر وی چې سړای سړای وی چې سړای سړای نو وی بیا په انسانونو پیرا ډیر پارک دای ولوس ګوته کې پارک دای کنه دای انا چې سړای وی چې سړای وی تو خدا تو خدا په تابع وکی باید تو احترام تا ولاره ایزاتی وکی خدماتی وکی هر چی وکی سیشوا یه نه پو پیشو کنا د خبره دغه دو چې کپ پیسې وکای ایزات دې کپ پیسې نو وکای ایزات دې یز مو ته مکمل خپل زونا سره کړای دی خو څه کړی ما ما ودا څه چې کړای دی اوا ما ته ما ته یای چې نه دی واری په غوړما یی شای نه غوړم مو ته ایلی مو ته وچ دنج نه پیسې اور کوم خیا اور کوم تو ته لاس ته لاس ته لاس ته زارا کوم زار څه وی سنا دا غو ته تم چې نه راڅو غوړندرا دی غو دې شم وچ خو ژوند خدا تاسو جوړیږي ژوند خدا نه جوړیږي چې اس مقصد خبره چې چې ته ته نوس لې چې چې دې وخذ وپن کوی وډینګ کوی وال وی ټو کوول وی چې چې دا نه کی خو دا یی خبره چې غریبانن می بیا باخذ ټوله نه استي چې دا پیسې وسره نه والا مو داسه کسونو لري سپاته ما والا دا راخم په وکی دا کنه زو غاخ په وړه کومج دا خو شل ظلم دای امو داس ملګری دي چې ستور ستور دي مو دا دلتا دریمی خو ستور ستور دي ای به وسه واج نه شي کړای هو ثانک یو خایا ام خبرات اول دا ا وین دا کندا است ته ته نه خپل جن خو یې کنه زلو سیر اعظم اعظم چیرته چلو سیر اعظم چیرته نه را لای په بنداوند هغه اخر ګنه نه راڅو چی صبر وکا دا اخر ګم نه راځم زه دور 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 وبچخه بیا د بیلاس به بیره کې تا کې شه وبچخه ما لکه مله درا کان دا اوس د خړو لیدې چې بیا یې وبچخه شي شټ کو خایا لا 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 دې نه را ګول کا ماړو وي ته خورا لړکی آرام وي ته وکا صحیح لڑکی آرام ہو کا مڑا ہوتا اخرا ہاں صحیح ہے بیا سبوتا بیا پلائے پرشے ایوریز خنور چھے ایوریز چھلا ہے کل کل ایوریز رازم کوئی ایوریز رزا گئی اس ٹیم کے رزا تھا پاکستان کی جگہ اس ٹیم تھی ایوریز رزا ہو ہاں میں گئی اس ٹیم کے میں امریکہ اڑا اڑا بھی خو ہاں صحیح ہے ہاں خپانه شخه وخت غوړم الاده وکي چې